د پلازمینی یو شمیر اوسیدونکو له هغه څخه شکایت کوي چې وايي په کابل ښار کې د جرمونو کچل وړه شوې ده د پلازمینی یو شمیر اوسیدونکو وايي چې په دې ورستۍ ورځو کې د بیلابلو جنايي جرمونو شاهدانه او حکومت د پلازمینی د امنیت په برخه کې خپلو شمنو عمل نه دی کړی په تازه پیکه کې د سې شنبې په ماقام وصلوالو غلو د کابل ښار په بولسمنه کې یو زده کوونکی ورستله هغه په چړو ووهل او چې وصلوالو غلو د هغه موبایل نه اخیړل د کابل د غنی غنی خار یو چل بیا د چنی جرمونو د زیاتواله عمله د څواکونو تر څار نه لاندې د کابل خارچنی اوسدون کی بیا پخپلوسمو کی د وسلوالو غلاو د زیاتوالی ځخانې وککوي وای چې وسلوال غل بیا د غیر قرونی اصلهو څخه په ګټه اخستنه سره د خلکو په ځورونې لاس پورې کوي او حتی په ځینو ځایونو کې بیا دمرنې سبب ګرځي مو سارو جان شاهد استه میبینیم که قد قدلا دوزدیي دوزدی هدفمند را جوړیا کارسازیا 100% جوړیان داراسته مردم میتونه پرسون بکونه کمد مردم مودا چی حالت به سر میو دلته هم د کابل خار د 1500 فامیلې تپا کې بیا د رامش مړای خاور ته سپرل کیږي ترامش کورنوي وي چی د د کورس شاګردو د سیشن به پورځ د کابل خار یو له سمې حوزه اړوند سیمه کې د وسلووالو غلول لوري څخه د چاکو په واسطه باندې وشل شووي د امه شروع وای چې د یوازې د کورنۍ ډوډۍ راوړن کوي وخت چې مې خوان ټلیفون شاته شبیګېدان فکر کوم مقاومت کړه بعد د ستا کوی ش دندان گرفته بودند د ووم کې نشود درونکش کې چاقو زده بودند بعد ګدګردایش کې چاقو زدان بس سه چاقو سره قلبي سر قلب زده بودند بچي 20 ساله بچي مانا بزن بسوی بزن کوب کو سه څور نفر بز بچي کوب بزن شهیدش کو ای د کوم کتاب اومده از سایت رابري امارات اسلامي می خوښه درم کله <مارا> ته کوم مره زیات د وزو بګیرین او د حوصهونو دزګیرشدن په نوې دولت کې چارواکي بیا وای چې جنايي جرمونه د تیر پڅیر کموالای موندل دي خټینګار کوي چې هیڅ یو مجرم نه بخل کیږي که ساهي باشن کې د ری عرص فالټایي جرمی او جنايي خدرای دا مېتن نیروهای امنیتی بسیار په جديت او قاطعیت در برابرشان عمل میکنه په ورته وخت کې د کابل امنیه قوندونی وای چې پاتیره وو اونې کې بیا لسکره تنا په بلا بلا جرمونو د قتل او وسلوالو غلا اختطاف په تور باندې نیولې دي په اوسمهال کې بیا د نوي دولت استخباراتي مسؤلینو په یوه اعلامیه کې د وسلوالو غلا او همدارنګو د جنايي جرمونو د مخنيوي په خاطر لخاريانو څخه غوښتنه کوي چې د اټلا ورکونکو او همدارنګو د کسانو د نیولو په برخه کې دي څواکونو سره مرسته وکړي